د صحیح ترجمانه نوم دی نن تو ګورا د علماء دیوبند عمر تفاسیر چانی دی لګیلې د حدیث شروحات فتاواجات په هر موضوع باندې او بیا د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د دین چې سونه شابه دي څوک به یو شابه کې خدمت کوي څوک به بل کې څوک به بل کې نن چې د دین په مکمل شابو کې الله پاک د خدمت لپاره څوک قبول کړي الحمدلله هغه علماء حق علماء دیوبند د دنیا فرقې دي نوې نوې نمونه بوره وخت نشته چې موږ دا یو تفصیل ذکر کوو او شیخ حسن جان شهید رحمت الله علیه فرمایل وی فتنه عموما په غوړ ځل رنگ کې را دي فتنه عموما په غوړ ځل رنگ کې را دي څوک د رسول الله مبارک ته حدیثونه به انکار کوي اب تا ته داسې نه وایي چې زه منکر حدیث یم اب وایي چې زه اهل قرآن یم د سیما زه اهل قرآن یم قادیانی به تا ته داسې نه وایي چې زه منکرینو د ختم نبوت نه زه د ختم نبوت انکار کوم نه بلکې به تا ته پکله کوي چې ګوره کوم ما سره په جماعت کې داخليږي نو اول به د ختم نبوت عقیده مني دې وخت به ته وایي چې هو دي علما خو مونږ ته وایي او خصوصا عالمي مجلس تاسو ختم نبوت والا چې قادیانی د ختم نبوت منکر دی الګا د ختم نبوت د منلو باوجود د ختم نبوت منکر دی اب ته د وی چې دغه کلمه لا اله الا الله محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې کلمې ویلو باوجود هغه مرتد او زنديق او کافر دی زنديق وی دته چې د اسلام تشریع هغه په کفر باندې کې من کلمه لا اله الا الله نشته الهی د عبادت مگر یو الله محمد رسول الله محمد صلی الله علیه وسلم د الله رسول دی اوس محمد صلی الله علیه وسلم د الله رسول دی دنیا ته دوه ځله راغلی دی یو ځل راغلی دی یو ځل راغلی دی مکه مکرمه کې پیدا شوی دی مدینه منوره کې وفات واقع شوی دی قادیانان وایي د محمد رسول الله اوس الفاظ ټیک وایي مقصد یې ساخلی وی نبی علیہ السلام دنیا ته دوه ځله راغلی دی یو ځل په مکه مکرمه کې پیدا شوی دی او نعوذ بالله یو ځل په قادیان کې پیدا شوی دی الفاظ ټیک دی مطلب یې غلط واغ شو کنه من تاسو د ختم نبوت د عقیده مقصد او مطلب د اخلو چې د نبی علیہ السلام نه بعد په شان د قیامت د سبا پورې بل پیغمبر راتلونکي هغه نشته اوس هغه الفاظ ټیک وي چې موږ د ختم نبوت عقیده منو موږ ته پوښتنه کوو چې د ختم نبوت د عقیده ته مطلب سالي هغه وي د ختم نبوت مطلب دا دی چې مخکې به پیغمبر الله پاک را لېګو او اوس الله پاک دا ډیوټي نبی علیہ السلام ته حواله کړی دا موږ ته د سور لزو کال کې نبی علیہ السلام څونه پیغمبران را لېږلي دي وی دي کې صرف یو کس را لېږلي دي چې هغه غلام قادیانی دی الفاظ ټیک دي مطلب یې غلط واغ شو کوی نه شو ټیم ختم دی او وی تنها مدار دا شت کوم بکو جا نه هدو او ان شاء الله موږ به یوازې په دغه غم نکو موږ به خیری د باطل په هر ډګر باندې او په هر سنگر باندې ان شاء الله مقابله کوو موږ د دې ملک یو موږ د دې ملک باشندگان یو الحمدلله دا ملک زمونږ کابیرو آزاد کړی دی او موږ بیجا شر شدت او فساد والا خلق نه یو او کو څوک دا اعتراضات کوي او دا په چا باندې بدلږي نو زمونږ ادارې دي زمونږ شجره وګوري او د نور خلق شجره دي وګوري چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته د دین د اری شابه سلسله او شجره هغه د چا رسیدله د چا گاډي به 2 میله پس پنچر کیږي او د چا به 3 میله پس پنچر کیږي او زماګه د تفسیر سلسله دا محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم رسیدلی دا زماګه د حدیث مبارکو سلسله دا محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم رسیدلی دا زماګه د تصوف ار سلسله دا هغه سلسله نقشبندیه دا قدریه دا سهروردیه دا چشتیه دا ټول سلسله نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته رسیدلې دي حتی چې کوم احادیث مسلسل دي الحمدلله هغه یو حدیث د دې وخت زماد یو شیخ نواله تر د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم پورې سندن متنن هغه رسیدلې دي حتی چې د نبی علیہ الصلوۃ والسلام کما ادا ده او په یو موقع نبی علیہ الصلوۃ والسلام مسکراهټ اختیار کړی دی او صحابي د هغه په اتباع کې مسکراهټ اختیار کړی دی او بیا تابعی د صحابي په اتباع کې تبع تابعی د تابعی په دغه تسلسل سره زما اکابر پورې هغه هر ادا الحمدلله مونږ رسیدلی منګه بیجا شر شدت پیدا کون کې نه یو او باطل د صرف کته کون کې نه یو الحمدلله
په هیڅ میدان کې موږ باطل د سر هغه نخ کته کوو او که پرد که د چا ګېډه کې لږ دړ مړ وي ګیس مې ته جمع کړي پوه شوې د هغه باطلو نظریاتو د وجې نه نو خیر دې موږ سره کالک شته موږ به ول ورکړو دوه درې رقیبو کې انشاءالله چې ګېډې دړ مړ به ختم شي الله دې د موږ صاحب د ټولو په حال رحم وکړي الله هم دې د خیر نصیب کړه الله هم قدر وکړه د مولوي صاحب د محنت دې الله به قبول کړي هذا واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين. مستقبل بلدنا على الإيمان والتقوى ربته كسبتوا كل علم من أصوله طريق أحلامكم يبدأ بخطوة من ضحى الأجل حلمه ينوله